خبر و سر سم سر خلاص میدان تر اوتلی شرا اوتلی یو یا با ٹیم در یا با دیو بل ملا مضبوطو او کدا مجلس هم بے فند پات سوی بس بیا لاری اب اردو کے جو ڈر گیا وہ مر گیا دے ملک دے دے قوم دے دے خود پر مر چھدی جو باپ وہ لگڑ کر خلاص او کدہ زام وجود ساتی وطن ساتی دیا بکر بانی دلتا اوسم ہر راجی سرکار لفا کمشنر ہو منسٹر ہو فلانا الگ دے اوقات چشتے دے سیت چشتے دا بکم کیپیسٹی کے لماس کر دے توان چتا چشتے دے اختیار تا چشتے مرمو پرزان دا فرسکو چیز مرمو دا آخری شئی بس کدا کولای سی ٹھیک کہ نہ سی کولای میرے بعد یہ کدا خوشی نہ ہوگی ہر شکر کی سار پر پر ملک مجید خشم بخبزائی سیو لیکن کمیونکیشن دا حال تصور رس تصور چونکہ دا فیصلہ آلتا اچانک وسوا چھ دلتا رازو بدی دا چوک دا نوی چھ دا دو سو کسان یا دری سو کسان دلتا ناستی دا واری بلا چھ سار دا رو گنو گتا بوسم کمیونکیشن ذریعہ سوشل میڈیا کم چینلز دی دا ٹور جام کری دی ٹول ٹاوران بند کری دی لیکن تر سو پور ٹول زلو تا ما اسو ٹول سی ریکارڈنگ ہو کے او دا ریکارڈنگ یو سی بیان تلا بلا ٹاوران ٹور پلس تا ٹول
پښتونخوا ولس ته ټول زلو ته زما دا پیغام چې که وطن ساتی د خپلو بچانو یو مستقبل ساتی سهار ټولې ضلع بندي ټول روډونه بند او زه دلته خپل مستقل بندوبست کوم د اوسېدو زه له دې ځایه بس هغه په انګلیش کې وایي انف از انف بس ختم شو زیات هر ورځ دا تماشې موږ نشو کولی چې موږ به در نه وي موږ به راځو جلسې به کوو نو دا سرکار د سر خلاص کی پوښوي ما په اول سر کې د ټول شي سر وسې باندې نشي کوي نشي مې به ټینګ نشي آیا دا مجلس تر سر رسو کې نه رسو رسو یا رسو یا رسو یا دا سرکار دا سرکار دا هغه علمان چې په کوم حیوانو کې ناشتي دا به موږ په دې مجبور کړو چې دې ولیا تر او که زموږ دغه سوس مجلسونو بیا نو ګرځا تیار کړي بیا که ښځې در ځه بیایي که ځوانان در وژني او مستقبل مو ډېر خراب دی درته وایم کمندر ربر می وکا ولا چې په پکور کې زنانې در زبوسي زدا وینم دا شان زه په سترګو وینم ما سي هر پرډیکشن کړې دي هر هغه څه م کړې دي هغه څه ثابت سو نن دا غلګه دا پر موږ باندې دا پیښه غلګه دا دا د دې پښتنو د مستقبل د دې ظالمان څخه د خلاصون اخري جرګه اخري درنس په دې سوچ مې بندوي ان شاء الله داسې به دا وطن درته وشوروم چې بیا به یاد لري د چمنه تر ژوبه تر دوکۍ تر دا ټول چې وی پورې به دا ګډ وطن درته جام خالی سی مرد تناسیو مرد در تخبل آقا اخبل استقامت وساتو دنیا به جان بند تتال کرد دا زمان فیصلانا در سوشل میڈیا لیاری و طور پشتو نوان شراسی وقت را آو تاشت دا تاسو په دغه شي همت جرأت دلته ناست یاست او زه خو ما خپل بندوبست تور ما بندوبست زه خو دلته دلته پریوزم که یو سړی هم نه راپاتې شي دلته زه یې ته غونه نه کوم چې مو یو نتیجه نه ورسېږي چې هغه د دې عوام په ګټه چې هغه د دې عوام په ګټه وه بیا د پښتو قوم چې چې اوسېږي بس دا زموږ اخري فیصله دا زموږ اخري فیصله ده او د سوشل میډیا له لارې ټول چینلان بند کړي دي او د دې ریکارډینګ به ځي بیا به یې ورکړي له بده ځایه ټول پښتون ولس ته زما دا پیغام دی چې سبا راووځي هر ښار هر روډ جام چوار ودوی ته درا کوله ګرځي چې نن پښتنو لاس پر ژره کوي نو ان شاء الله موږ به په مقصد ته رسول زموږ د مستقبل چې ویرا ویرا دې ولا معنا انداز کم موږ ژوند کوو دا
دائما بغيرتي هذا هذا غير من كومون شاني لا شبه هارزي بشتون سر كتبي لونغي بروودي مرخاي بانجاو كدر سياريو كدر جاريو تسمعك كداري زتاتا دا باكستان انزا اويا اتيا برشاتا بجرتن كوم تا بجاين شو كدار ما بعد ارجو شو ما بعد باداری نکه باداری با زکم باداری با دا عوام کهی باداری با دا دی عوام نمایندگان کهی حقا نمایندگان نسی سلیکتر دی حقا نمایندگان چی دا عوام لاز نسر از زیر دلی وی عوام منتخب کری وی باداری با حقا خلقی مکشیری دا دا حقا سلیکتر نمایندگان کدی راجی سوانو نہ کری لپنو میں تو خلی زدہ سر ٹائم بودی زائے کم دادا پواس کی رہے دی چیشی دی کوالا ہی چسی نو بس دا زما آخری تاش تو گئے پور بس پی چھے دا وار دے زخ تر اخره پوری زم نور ستې پښه کور